أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم نن ما موږ ډیسکس کوو ریلیټیو پرمیټیویټي نو د ریلیټیو پرمیټیویټي نه مخکې د دې څه یو ملتا جلتا مثال چې کوم دی موږ ډیسکس کوو د دې لپاره چې په اسانۍ سره موږ ریلیټیو پرمیټیویټي پیژنو نو هغه د ریفریکټیو انډیکس ریفریکټیو انډیکس څه شی دی دا زموږ یو فیور نمبر دی یونټ لیس دی سره یونټ لیس دی یونټ نشته بل دا موږ ریپرزینټ کوو په ان سره په څه په ان سره اوس د هر یو میډیم خپل ان ویلیو د هر یو میډیم خپل ریفریکټیو انډیکس فار ایگزامپل د یو میډیم به ریفلیکټیو انډیکس 1 یا به 2 یا به 3 د دې څه مطلب دی چې ریفریکټیو انډیکس 1 دی یا ریفریکټیو انډیکس 2 دی د دې دا به موږ ته وایي tell us that the speed of light how much time decreases in a medium as compared to the speed of light in vacuum څه مطلب په ویکیوم کې چې کوم سپیډ اف لایټ دی دغه په نسبت به دغه سپیډ اف لایټ څومره ټایم ډیکریز کیږي په یو میډیم کې صحیح ده په یو میډیم کې به دغه سپیډ اف لایټ څومره ټایم ډیکریز کیږي as compared to the speed of light in vacuum یو سپیډ اف یو لایټ دی صحیح ده لایټ ته د زموږ سره د چې په ویکیوم کې څومره د دې چې کوم سپیډ دی صحیح ده او به دغه لایټ ته صحیح ده دا موږ د یو میډیم نه پاس کوو او په هغه کې څومره سپیډ دی صحیح ده نو د دې ویکیوم په نسبت به په دې میډیم کې دا کم سپیډ اف لایټ دا کمی نو دا به څومره ټایم کمی دې ته څه ویلی شي ریفریکټیو انډیکس د یو میډیم به ریفریکټیو د هر یو میډیم خپل ریفریکټیو انډیکس صحیح ده دا شان د ګلاس به خپل ریفریکټیو انډیکس د واټر به خپل ریفریکټیو انډیکس صحیح ده نو د هر یو میډیم به خپل ریفریکټیو انډیکس صحیح ده د ریفریکټیو انډیکس چې کومه فارموله ده هغه زموږ سره ده speed of light and vacuum divided by speed of light in medium په میډیم کې چې کوم سپیډ اف لایټ او په ویکیوم کې چې کوم سپیډ اف لایټ دا په من کې راشي موږ ول دا یونټ لیس ول یونټ لیس ځکه دا ریشو د بټوین ټو سیمیلر کوانټیټی دلته سپیډ اف لایټ دلته سپیډ اف لایټ سپیډ چې کومه زموږ ته یونټ ته هغه د میټر پر سیکنډ دلته سپیډ دی کنه هغه میټر پر سیکنډ یونټ دی نو میټر پر سیکنډ د میټر پر سیکنډ څخه ختمي یو فیور نمبر پاتې ځکه موږ ویل چې ریفریکټیو انډیکس موږ یو فیور نمبر دی صحیح ده نو د هر یو میډیم خپل ریفریکټیو انډیکس صحیح ده دغه شان اوس راځم د ریلیټیو پرمیټیویټي ته څه ریلیټیو پرمیټیویټي relative permittivity دا زموږ ته موږ ته وایي چې electric force په څومره ټایم ډیکریز کېږي په یو میډیم کې as compared to دغه electric force in vacuum both charges دي او د هغو په منځ کې چې کوم electric force دی په vacuum کې صحیح ده او دغه electric force ما راواغسته په یو میډیم کې دغه charges مې راواغسته او دغه په یو میډیم کې کېښوده د هغې په منځ کې چې کوم electric force دی دا به ډیکریز as compared to vacuum نو څومره ټایم ډیکریز دی دا موږ ته څه کوي relative permittivity relative permittivity موږ ته وایي tell us that electric force how much time decreases as compared to electric force the vacuum په نسبت
the electric force څومره ټایم ډیکریز کیږي دا موږ ته څه ریلیټیو پرمیټیویټي ریلیټیو پرمیټیویټي موږ ریپرزینټ کوو په څه سره په اپسایلون سره په څه سره په اپسایلون سره اپسایلون آر سره دا زموږ ته یونټ لیست دی سره پیور نمبر دی یونټ لیست څنګه یونټ لیست دی په دې چې کومه فارموله ده هغه ده چې دا فورس ان ویکیو ریشیو فورس ان میډیم relative permittivity force in vacuum divided by force in medium. The ratio between two similar quantities. The force come unit Newton देखें. दलतम Newton दे Newton सा cut. No relative permittivity दागम से favor number दे. तो शेरे favor number दे unit less दे. The हर यो संगचे refractive index. The हर यो medium खपल refractive index दे. دغه شان ریلیټیو پرمیټیویټي د هر یو میډیم خپل ریلیټیو پرمیټیویټي ده فار ایگزامپل د ویکیوم چې کومه ریلیټیو پرمیټیویټي ده هغه ده 1 صحیح ده د ایر چې کومه ریلیټیو پرمیټیویټي ده هغه ده 1.0006 صحیح ده او د ربر چې کومه ریلیټیو پرمیټیویټي ده هغه ده 2.94 د پیرافین چې کومه ریلیټیو پرمیټیویټي ده هغه زموږ سره ده 2 صحیح ده د بنزین چې کومه ریلیټیو پرمیټیویټي ده هغه ده 2.28 او د ګلاس چې کومه ریلیټیو پرمیټیویټي ده هغه ده 4.8 to 10 او د واټر چې کومه ریلیټیو پرمیټیویټي ده هغه دا 78.5 صحیح ده نو د هر یو میډیم خپل ریلیټیو پرمیټیویټي ده صحیح ده ریلیټیو پرمیټیویټي څه برابر ده فورس ان ویکیوم ډیوایډ بای فورس ان میډیم خو کوچرته د دې یو بل ایکویشن هم راوځي څنګه راوځي مونږ ویلو کولم لا مونږ ویلو مونږ ویل چې بټوین ټو